ازادي تر پاچاهی لا تیرای کا چې دی بل دی حکومت لاندې شي زندان شي په سلامونه او نیکو هیلو مو هر کله کوم د ژوندون نړیوال رادیو ټلویزیون قدر مندونکو د راپور برخه ده تاسو د سهرنی خبرونه لیدونکو هستی څنګه چې د ازادي خبر په سر کې راغلن نن زموږ د ازادي ورځ ده موږ دغه ورځ په شاندارو مراسمو منځو او هڅه کوو چې د هیوادوالو نظرونه هم راوخلو کله چې امیر عبد الله خان په کله ګوش کې وژل سوغینه ورسته په 1919 کال کې شاه غازی امان الله خان ازادي ترلاسه کړه غینه را پدیو خو موږ دغه ورځ په شاندارو مراسمو منځو لکه څنګه چې زما شاته بګراوند کې تاسو ګوري ګڼ هیوادوال دلته راغلي دا د ژوندون انګړ دی موږ نننۍ راپور هم دلته برابر کړی دی ترڅو وګورو چې د ازادۍ په پار د هیوادوالو نظرونه څنګه دي او دوی څومره خوشحاله دي دلته هنرمندان دلته شاعران دلته ادیبان دلته لیکوالان راغلي دي ترڅو دغه غونډه په خپلو ویناوو لا پسې رنګینه کړي نو تاسو هم زما ملتیا وکړئ زه ورځم د څو هیوادوالو کلیپونه هم تاسو ته راخلم ترڅو د هغوی نظریات واورو ځان معرفي کې د ازادي غونډه ده دلته شاعران راغلي ادیبان راغلي په د ژوندون په انګړ کې دغه ورځ په شاندارو مراسمو منځل کې تاسو د ازادي په خاطر څه نظر لري مننه عجب خان ننګیالی ما د کونړونو له مزاره له قدرت وایم چې د ازادۍ د ورځې په پار چې په ژوندون کې لمانځل کېږي زه له کونړ راغلی یم دې مراسمو ته او د غونډې ته د ازادۍ ورس هغه پرګنی لمانځي چې د چا فکر آزاد وي چې د چا خیال آزاد وي څوک چې په ازادۍ باندې مین وي خوشحال بابا وایي چې ازادي تر پاچاهی لا تیرای کا چې د بل د حکم لاندې شي زندان شي نو ازادي هغه نعمت ده چې د رب الکائنات لخوا هغه پرګنو ته ورکول کیږي چې څوک یې غواړي او څوک پرې مین وي د ژوندون د مشرتابه نړۍ مننه کوم چې دغه غونډه یې برابره کړې ده او دغه راغلي ولسونه په همدې فار باندې راغلي دي چې افغانان واقعا چې غواړي چې آزاد واوسي او نړیوالو ته هم دا ثابته کړي چې افغانستان او افغانان غواړي چې آزاد وي خپلواک وي او په خپل وطن کې آزاد ژوند ولري ډېره زیاته مننه کورمودان مننه تاسې هم خبرمنونکو د لنډ کلیپ لیدونکو وی اوس به ورسو میرمنو نه به هم کلیپونه راوخلو ځوانانو نه به هم کلیپونه راوخلو وګورو چې د ازادۍ په فارغې نور څه نظریات لري د راپور لیدونکو د ازادۍ ورځ موږ هم ډیر زیات خوشاله یو لکه څنګه چې تاسو مو چې د ژوندون انګړ ډیر زیات ښایسته دی کله چې د ازادۍ خبره کیږي نو د انسان په وجود کې وختان په دې پاردریږي چې بدني مینه څومره زیاته ده زه ډیر زیات خوشاله یم ځکه چې ما جامع هم د ازادۍ کړې دي او خوشاله یم چې موږ د ازادۍ ورځ منځو خوشاله یم چې موږ ازادۍ ترلاسه کړې ده او خوشاله یم چې ځوانان راځي پیغلي راځي په شاندارو مراسمو نن په غونډو کې ګډون کوي او خپل د ازادۍ ورځ منځي او هیوا بهرنیو هیوادونو اوسیدونکو ته ښایي چې موږ افغانان څومره د سولې غوښتونکي د امن غوښتونکي د ازادۍ غوښتونکي یو دغه غونډه کې چې نن د ژوندون په انګړ کې ده میرمنو هم برخه اخیستې ګڼې میرمنې راغلي دلی مجال راسره دلته ولاړه ده دلی مجال څه احساس لري چې راغلي نن د په غونډه کې ګډون کړی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکې له تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته ډیر زیات احساس د خوشحالۍ کوم چې نن دلته د ژوندون تلویزیون انګړ ته راغلی یم او د خپلواکۍ ورځ په ګډه سره لمانځو او احساسات مې یعنی واقعاً ډیر زیات نن د خوشحالۍ چې زه په دې محفل کې نن ډیرې ښځینه میرمنې هم مینه ما دي ورونو ترڅنګ یعنی مخکې له دې نه به زیاتره د موږ په د خپلواکۍ په محفلو کې ورونو شتون درلود امانن زه ډیر زیات احساس خوشحالۍ کوم چې د موږ په دې محفل کې ښځینه هم ډیرې زیات دي د مجال ډیره زیاته مننه کله چې د کورنۍ ته ویل زه زما د ازادۍ غونډه ده ته څه وایي وکان چې ما کورنۍ هم ډیر زیات ویار را باندې وکاو او ډیر زیات خوشاله سول او احساس خوشاله کابل کثرنګ چې ما احساس خوشاله زیات او د کورنۍ احساس خوشاله می هم د ما په مقابل کې البته د دې خبرې په مقابل کې ډیر زیات او کورنۍ می هم فرجان می او مورجان می ټول د کورنۍ غړي ماته اجازه را کوله ست کولای شي په دې یو خاصه محفل کې ګډون وکړي ډیر زیات مننه مننه تاسو نه هم خبر مینه دې کو د ازادۍ ورځ ده زه ډیر زیات خوشاله یم ما مخ یادونه وکول چې زه فکر کوم ماته د اختر ورځ ده
یوازې زما خوشحالي نه ده، د ټول افغانستان د میشتو اوسیدونکو خوشحالي ده، ځکه زه وایم چې ازادي تر پاچاهۍ لا تیری که چې د بل د حکم لاندې شي زندان شي. نو دا چې زموږ ګران هېواد افغانستان ازاد دی او موږ د ازادۍ غوښتونکي یو، تاسو به ښار لیدلی وي، پلازمینه کابل دې ته ورته د ګران افغانستان هر ولایت به مو لیدلی وي چې نن به په هغه باندې بیرغ لا زوړ وي او نن به په د هېواد په هره سیمه کې د ازادۍ ورځ لمانځل کېږي. نو ځوانان او پیغلې، شاعران، ادیبان، لیکوالان، سندرغاړي راغلي دي، ګورو به د هغوی نه به هم موږ خبرې اترې لرو. تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. د سهرنۍ خپرونې قدرمنو لیدونکو، تاسو راپور ګورئ. راپور مو په داسې ځای کې تاسو ته برابر کړی دی چې دلته د ازادۍ غونډه لمانځل کېږي، د ژوندون انګړ دی. تاسو ګورئ چې کلیپونو کې به تاسو احساسات د هېوادوالو لیدلي اوسي چې د ازادۍ په پاره دوی څومره ښه احساسات لري. ځوانان دلته راغلي دي، خو ما د یو ټیم ځوانان ولیدل چې دوی د افغانستان بیرغ لري، د دوی خولې، د دوی واسکټ، دا ټول ډېر زیات ښکلي دي. زه به راسم د دې ورور نه به د دې د احساساتو پوښتنه وکړم. کله چې ازادۍ ورځ راځي او تاسو ځئ په غونډه کې ګډون کوئ، هغه لمانځل کېږي، هلته شاعران او ادیبان برخه اخلي، څنګه احساس تاسو ته درځي؟ ډېر د خوشحالۍ ځای دی. مونږ ته د استقلال ورځ لمانځو او ټول ځوانان په خوشحالۍ راغلي دي او دلته د خوشحالۍ او دغه کې د احساس کوي او دا مونږ ته د ویاړ ځای دی. هغوی چې د ازادۍ ورځ کې ګډون نه کوي، لمانځي نه، برخه نه اخلي، څه وینا ورته لري؟ د ازادۍ دغه احساس چې دی دا څومره خوندور دی؟ د خوشحالۍ خو ډېر احساس کوو مونږ، او تاسو باید ټول افغانانو باندې مو غږ دی چې دا ورځ داسې ورځ ده چې مونږ یو د ازادۍ ورځ ده او د خوشحالۍ ځای دی چې خوشحال د خوشحالۍ احساس کړو. دلته په ټولو لس هم غږ دی چې باید داسې ورځو ته ځان دغه کې ورسوو، داسې ورځ ولمانځو. ډېره زیاته مننه. مهرباني، تاسو مننه. قدرمنو هېوادوالو، د راپور لیدونکي هستئ. ما ویل چې کله ځوانانو نه زه پوښتنه کوم، ځوانان چې کله خپل احساسات ماته وایي، حتی د خوشحالۍ نه زما په سترګو کې وخت راځي چې خدای دې داسې تلپاتې ازادي ولري او خدای دې زموږ په هېواد کې تلپاتې سوله راولي. ورځو د یو څو میرمنو کلیپونه به هم راواخلو. قدرمنو هېوادوالو، د ازادۍ غونډه ده، موږ هم غواړو چې د میرمنو احساساتو نه یو څه راپورته کړو. تاسو ته در وښیو چې کله یو میرمن د ازادۍ په غونډه کې ګډون کوي، هغې ته دغه څومره خوند ورکوي او څنګه احساس ورته ورکول کېږي چې دا راځي د ازادۍ په غونډه کې ګډون کوي. هېواد کې لا دا زمینه برابره شوې ده اوس چې میرمنې راشي د ازادۍ په ورځ غونډو کې ګډون وکړي، د ملي بیرغ په ورځ غونډو کې ګډون وکړي، داسې نورې ورځې چې موږ لرو. تاسو راته ووایاست غونډې ته راغلي یاستئ، څه احساس لرئ، څنګه احساس کوئ دلته چې خویندې ګوري؟ په لومړي سر کې تاسو ته او د ژوندون تلویزیون ټولو کارکوونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وایم، او د ازادۍ د ورځې مبارکي تاسو ته، ستاسو د تلویزیون کارکوونکو ته، او ستاسو د تاریخ ټول افغانستان ته وایم. په دې هیله یم چې یوه اوس هم ازادي ده، د یوه رښتینې ازادۍ خاوندان سو. او د دې تر څنګ دا چې زه د ازادۍ دغه پروګرام ته راغلی یم، ډېره خوشحاله یم، ځکه د خوشحالۍ څخه راغلی یم. غواړم خپل د وطن، خپل د خلکو خوشحالي زه په خپله وګورم چې دوی په دغه ازادۍ کې دومره خوشحاله دي. دا چې یوه رښتینې ازادي ولرو څونه به خوشحاله وي. او د دې تر څنګ د هغه میرمنو څخه، د هغه ورونو څخه مې هیله دا ده چې خپلې ښځې په کور کې بندیانې کښېنولي دي. هغوی نه پوهېږي چې ازادي و څه شته وایي. موږ ازاد یو نه، ځکه میرمنې خپله ازادي نه دي. وختي چې دوی ازاد نه دي په کور کې قید ناست دي، نو هغوی به په د هېواد په ازادي باندې به څه پوه سي؟ نو د هغوی سمې دا هیله ده چې خپل میرمنو ته دغه حق ورکړي، د خوشحالۍ حق ورکړي، او خپل میرمنو ته اجازه ورکړي چې د بیرغ ورځ ده، د ازادۍ ورځ ده، او داسې ډېرې ورځې دي. حتی میرمنې د میرمنو د په ورځ نه دي خبرې. یو مور چې هغه اولادونه دنیا ته راوړي دي، هغه تربیه کړي دي، جامعې ته یې وړاندې کړي دي، هغوی ډېر خدمتي هم یې رسېدلي هم یې تر هغه ځایه پورې. مګر د هغوی مور په دغه نه خبر چې نن د مور ورځ ده که نه ده. حتی یو مور په خپل مقام باندې نه ده خبره.
نو د ټولو څخه مهمه ده د دغه اولادو څخه چې خپل میندو ته د مور حق ورکړي د یو رښتینی اولاد په صفت، او د خاوند څخه مې هیله دا ده چې هغوی خپلې خانمې ته، خپل د ژوند ملګرې ته، هغه څه چې دی کوي چې دی حقداره دي، خپلې خانمې ته هم حق ورکړي. ځکه دنیا و یو مرغه دی، یو وزر نارینه او یو ښځینه. دنیا په دواړو باندې مختزي، یوازې په نارینه و باندې نه. او که پلرونه دي خپل زامنو ته چې څونه حق ورکوي، هغه باید لورګانو ته هم ورکړي. هغوی و دې ته اړ نه باسي، مایوسه یې نه کړي چې ورور مې تر ما لوړ دی او زه تر ورور کښته یم. نو اولاد ته باید مساوي حق ورکول سي. ډېره زیاته مننه. ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، د راپور برخه مو لیدونکي هستئ، تاسو ګورئ زموږ د راپور برخه. موږ هم غواړو چې د غونډې بېلابېلو برخو نه تاسو ته راپور ویډیوګانې ولرو، او د هغې تر څنګه د بېلابېلو میرمنو نظریات ولرو. خوشحالیږم چې ګورم د ازادۍ ورځ په داسې وخت کې لمانځل کېږي چې میرمنې هم کولی سي د ورونو تر څنګه پکې هم ګډون وکړي، هم پکې ویناوالي وسي. ورځو د بل کلپ په لوري، بل کلپ لیدونکي هم اوسئ. ازادۍ ورځ ده، د ماشومانو برخه هم زموږ نه پاتې نه ده. ګلالۍ کوچنیانې راغلي دي، دلته یې برخه اخیستې ده. زه به ترې وپوښتم چې دا ولې دلته راغلي. ګلې، ولې دلته راغلي؟ دلته د ازادۍ د ورځ لپاره راغلي یم چې یو ترانه وړاندې کوم، او ټولو افغانستان ټول خلکو ته د ازادۍ ورځ مبارکي وړاندې کوم. هیله مند یم، زه خپله ډېره خوشحاله یم په دې ورځ کې چې دا د ازادۍ ورځ د افغانستان یو سل یو که ازادۍ ورځ ده چې د دې لپاره موږ ټول راغلي یو دلته او ترانه وړاندې کوو. څومره خوشحاله یې؟ ډېره. لکه چې خلک اختر ته خوشحال وي همداسې. کومه ترانه به له خیر سره وایي؟ د ازادۍ په باره کې یو ترانه مو دا جوړه کړه. لږې ماته ویلی سي؟ اوس ما له مخې مو ویلې ده. له مخه دې ویلې ده؟ تا ته خو به یو څو بندونه زده وي، شعر به درته زده وي. تاریخ په دې خو لږ غلطېږم پکې، هغې لپاره درته نسم ویلی. مونږ د دې ټیم بل ګروپ د هغې لپاره هغې زده ده. مونږ ورسره وایو مونږ افغانان یو، مونږ افغانان یو، دا ورسره وایو او څو نورې کرښې ورسره وایو. ډېره زیاته مننه. خدای په امان. ولیدله ګلالۍ کوچنۍ وه، دې د ازادۍ ورځ په غونډه کې ترانه وویلې. دغسې نورې ګلالۍ ماشومان به هم درته درپېژنو، او د هغوی به لنډ خبرې اترې د ازادۍ په پار تاسو در اخلو. له موږ سره اوسئ. د سهرانی خپرونې قدرمندونکو، د راپور برخه ده. موږ هم د ازادۍ په غونډه کې داسې یو څوک راګیره کړی ده چې تاسې د سیرې سره بلد یاستئ، هغه ډېر زیات شهرت لري. د خوست ولایت د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې د دفتر امیره اغلې ځلا ځاځۍ مې هم دلته پیدا کړه. ډېره زیاته خوشحاله یم. نو ځلا جانې، ستړي مه شئ، په خیر راغلې. سلامونه تاسو ته، ټولو هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم. بیا وروسته د سلامونو نه ټولو ته یو سل یومه کلیزه د استقلال مبارکي ایم. هیله لرم چې ټولو ډېر یو ښه جشن کې ګډون کړی وي، او دا استقلال ډېر یو ښه لمانځلی وي. زه څومره خوشحاله یې. تا تر ډېره په نظام کې دنده ترسره کړې ده، همیشه دې په نظامي برخو کې فعالیت کړی دی. اوس راځو، نن د ازادۍ غونډې ته راغلی، څنګه احساس لرې؟ احساسات دې راته بیان کړه. ولا سا کال د نورو کالونو نه فرق کوي، ځکه نورو کالونه نظامي نه وم. سا کال مې ښکلی خپل یونیفورم اخیستی، یعنی ډېر یو ښه احساس لرم. ډېره زیاته خوشحاله یم چې خپل نظامي یونیفورم کې زه ارڅم او خپل د هیواد استقلال تجلیلام. ډېره زیاته مننه. مننه. قدرمنو لیدونکو، زموږ ملتیا وکړئ. داسې نورې وتلې سیرې به هم د ځانه سره لرو، او هغوی به تاسو ته د ازادۍ په پار خبرې اترې لري. زموږ ملتیا وکړئ. د سهرنۍ خپرونې قدرمنوونکو، د راپور برخه وه. د راپور لیدونکي وایي، او دغه راپور ځانګړی شوی و د ازادۍ ورځ ته. دا چې د ازادۍ ورځ څومره په شاندارو مراسمو لمانځو، تاسو ولیدله.
ورزو سهرانی خبرونه ته ګرځو. بیا هم د ازادۍ ورځ مو مبارک شه. از ما ټول هیوادوالو ته چې په هیواد کې دننه دي که د هیواد بهر دي.